که ټریډینګ شروع کول غواړئ ډېره خوا دې خوا مه ګرځه. په دې ویډیو کې زه شارټ په ډېر لنډه طریقې سره زه تاسو ته وایم چې څه طریقې دي یا کوم شیان دي چې ته باید شروع کې باید هغې شی باندې کار وکړې او زده یې کړې. راځو اول خو یو عنوان وشو. اولنی ټول نه مهم کار چې کوم ده ته باید یو اکاونټ ولرې چې هر پلیټفارم کې ته هر پلیټفارم کې ریلیکس یې ته دوستان دې لیدلي چې دغه پلیټفارمونو کې کار کوي لږ مشوره هم واخلئ چې دا پلیټفارم دې څنګه ده. خو عموما موږ چې کار کوو زیاتر په کوم اپ کې کار کوو په بایننس کې. بایننس ولې چې زیات خلکو اکسپټ کړی ده همدغه کې زیاتر خلک کار کوي. نو سیف هم ده بده نه ده چې د اپلیکیشن کار کوي. که چیرې بل تاسو پیژنئ هم مشکل نشته د هغې کې هم تاسو کار کولی شئ. دویم یا دریم ته چې کوم موږ راځو هغه اکاونټ جوړول سره تړلې خبرې نه دي. که چیرې مخکې یا بعد کې تاسو اکاونټ جوړ کړئ هم هېڅ پروا نه کوي. تاسو باید انالیسس قوي کړئ. انالیسس یعنې ته باید تحلیل د خپل قوي کړئ. اوس تحلیل سره کوم پیسې یا کوم قیمتونه د کانونو جیګ او ټیټ سي هغه ټول یو تحلیل سره ته پیدا کولی شي چې دا کوم وخت جیګیږي او کوم وخت دا راغورځېږي چې هغې ته ټریډینګ سټریټیجیز وایي چې د انالیسس نه بعد ته بیا خپل ټریډینګ سټریټیجیز جوړولی شي چې کله ته د ګراف ته ګورې د چارټ ته ګورې قیمتونو یا پرایس موومنټ چارټس ته ګورې هغې کې بیا ته پوهېږي چې دا څونه تللی ده څونه حده پورې نور ځي څه وخت یې راغورځېږي. دا هر څه ته بیا خپل انالیسس باندې پوهېږي ځان چې مخکې ما ویلي دي د ټریډینګ سټریټیجیز یا پرایس موومنټ ټریډینګ سټریټیجیز څوک ورته پرایس مووینګ ټریډینګ سټریټیجیز وایي. فرق یې خو دا ټول یو خبر ده. دې کې موږ سره بیا دوه شیان راځي چې یو موږ سره چې زیات استفاده کېږي ټیکنیکل انالیسس راځي او دویمه چې کوم ده فنډامنټل انالیسس راځي چې د ټیکنیکل انالیسس او فنډامنټل انالیسس باندې به د خیر سره موږ مکمل ویډیوګان لرو چې خپله ټیکنیکل انالیسس څه شی ده څنګه موږ استفاده کولی شو فنډامنټل انالیسس څه شی ده دا موږ څنګه باید پوه شو. پکې دې باندې تفصیلي ویډیوګان شته دي د خیر سره آینده کې به بیا دا پرې راځو. خو دا انالیسس مربوط کېږي چې دا ته خپل قوي کې او کار پې وکړې ته د قیمت یا پرایس موومنټ باندې ځان پوهولی شي چې دا کومه خواته ځي څه رقم ته زه پوه شم چې دا جګېږي یا ټیټېږي. دریم سټپ چې کوم ده دا اوس دریم سټپ هغه وخت کې کېږي چې تاسو کله اکاونټ جوړ کړی اوسي. که دا انالیسس تاسو مخکې د اکاونټ جوړول زده کوئ مشکل نشته ده. اوس دریم سټپ چې موږ سره ده هغه ده ریسک مینجمنټ. اکثر وخت مونږ په کریپټو کرنسی کې پرایس موومنټ پیدا هم کو بیا هم مونږ خپل ریسک مینجمنټ باید وکړو. احتمال داسې کېدلی شي تحلیل ته کوي چې دا به کېدی شي دې ځای نه دې سره پورې لاړ شي او یا 80-85% ته مطمئن وي. دا 10-20% 40% دغلته مطمئن چې نه اوسئ دا کېدی شي درته ښه ښایسته یو 10,000 کې لاندې دې وغورځوي. نو هغه وخت کې ته باید ریسک مینجمنټ ته قوي وساتئ چې که چیرې ما پرایس جګېږي او فایده کوم ما په خیال فایده کوم او که چیرې جګ نه شي یو د ټیټ راشي زه څه رقم ته خپل ځان کنټرول کې وساتم یا خپل چې کوم کیپیټل ده یا ما سرمایه ده دا خرابه نه شي. دا هر څه کنټرول ساتلو دپاره ته باید ریسک مینجمنټ قوي کړي چې هغه باندې هم مکمل یو ویډیو یو صنف ده چې ریسک مینجمنټ څنګه تاسو کار وکړئ. اوس څلورم چې ټوله دی مهم ده هغه ده سایکالوجي. تا سایکالوجي باید یا ټریډینګ سایکالوجي د باید څومره قوي اوسي یا څومره پې کار وکړي چې ته وارخطا نه شي ته لاره دې ورکه نه کړي ته حرص پیدا نه کړي. مثلا یو پرایس ته تا انالیسس د خپل کړي دي ټارګېټ دی ښه دی چې دونه قیمت نه دغه قیمته پورې راځي تیزې ته چې رسېږي ته ګورې ډېر په تیزۍ روان ده لږ زره حرص پیدا شي وایي چې والا تیز روان ده پرېږده نور وځي یو مشکل. او هغه وخت نه چې بېرته بیا لږ لاندې راشي ټارګېټ ته خپل تا په فکر چې کوم زیاتوالی د هغه ونه رسېږي بیا صبر کوي چې زه لاندې خو راغی خپله ګټه خو مې لږه پاتې ده بېرته د خپله ګټه ته چې ورسېږم بیا به یې خرڅ کړم ځان هغه اضافه ګټه نه تېریم هغه ګورې چې نور هم لاندې راشي څه فایده ده چې کړې وله هغه هم ټول د منځته لاړ شي. داسې نور ډېر شیان دي چې سایکالوجي کې مثلا ته باید اوور ټریډینګ ونه کړي ته باید ډېرو پیسو ګټلو حرص کې نه اوسئ چې زه والا ډېره وګټم هره ورځ باید 100-200 زه وګټم نه چې څونه خپل مطالعه ته د خپل انالیسس د همغه مطابق کار کول. قمار باید ونه وهي. اکثره خلک یو ځای کې ګوري چې پاس روان ده بس وایې خلي چې بس ځي ځه چې هر شي ته لاړم هلته یې خرڅومه جګ سي
بعضې وخت نوی کوینونه راشي لانچ شي همالته ډایرکټ واخلي. امار غونډه ده چې یا جګ لاړو یا ټیټ لاړو، یا به ګټو کې یا تاوان وکړي. دا کارونه به نه کوي. داسې نور ډېرې خبرې دي چې سایکالوجي باندې به هم موږ د خیر سره مکمل یو ویډیو لرو، ګورو به چې څه خبرې دي ډېر مهمې دي. دا هغه 4 بیسیک پوینټونه نقطې چې څنګه ته کولی شي یا کوم پوینټونه دي چې هغه ته نظر کې ونیسي کله ته ټریډینګ شروع کوي. دا هر یو له خیره سره به مکمل ویډیوګانې اوسي. کورس هم شروع کړی ده، همداسې به ترتیب سره روان اوسي. نو ستاسې یو کومک به تاسو دا کوئ چې ویډیوز خو به لایک کوئ، شیرز کوئ به یم، او خپل دوستان چې څونه دي هغوی به هم ټول خبروئ چې ورو ورو د دې سیسټم زده کولو نه خبر شي. بس